شرق نیوز د کره خبرونو سرچینه. جوړ په خیر. طالبان وایي دوی له امریکا سره د شوې هوکړې ټولو مادو ته ژمن دي او ټینګار کوي چې له کومې ژمنې نه دي پشا شوي. دوی دا خبره د امریکایي چارواکو د هغو څرګندونو په غبرګون کې کړې چې ویلي دي له طالبانو سره د ډونالډ ټرمپ د ادارې لاسلیک شوې هوکړه ارزوي. امریکا کې د ولسمشر جو بایډن په مشرۍ د نوې ادارې دوو لوړ پوړو چارواکو د ملي امنیت سلاکار او د بهرنیو چارو سرپرست وزیر چې دواړه د نوې ادارې لخوا تازه ګمارل شوي له طالبانو سره د دوحې تړون د بیا ارزولو خبره کړې او د افغانستان دولت یې هم هرکلی کړی دی. دوی ویلي دا باید وارزول شي چې طالبان له ترهګرو ډلو سره د اړیکو د پرې کولو په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کمولو او له افغان حکومت او نورو خواوو سره د بامفهومه خبرو د پیل په اړه په خپلو ژمنو ولاړ دي او که نه. د دې موضوع د لا بحث لپاره دلته راسره په سټډیو کې میلمه دی د پوهنتون استاد او د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی حضرت جعفر عرب صاحب. سټډي مشئ، بحث ته په خیر راغلی. پیل له همدې کوو، له طالبانو سره د امریکې شوي تړون باندې دغه هیواد ولې یو ځل بیا کتنه کوي؟ ژوندی اوسئ تسل صاحب، تاسې ته او ګرانو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم. معلومه خبره ده چې کله په دیموکراتیکو رژیمونو کې دولتونه د حکومت هغه تشکیل او جوړښت د دورې په اساس باندې بدلوي، نو د دولتونو د پالیسیو د پرمخ بیولو په خاطر باندې همدغه چارواکي دي چې بېلابېلې ستراتیژۍ کاروي او د دغه ستراتیژیو نه ګټه اخلي. نو د نوي ادارې په راتګ سره چې بایډن د دې مشري کوي، دوی د سولې د شوي هوکړه لیک چې د دوحې تړون دی له هغې نه آګاهي نه لري. نو په همدې خاطر هغه آګاهي په کومه کچه چې د یو دولتي مسول د یو حکومتي مسول په توګه د بهرنۍ پالیسۍ په تړاو باید وای دوی سره نشته. نو په همدې خاطر باندې دوی یو نوی ټیم چې د دوحې تړون مسایل او موارد دا وارزوي تر ارزونې او بررسۍ لاندې ونیسي، او له هغې نه وروسته هغه مسایل چې تیروتنه پکې صورت نیولي یا د دوی مفادات پکې د تهدید او د خطر سره مواجه اوسي، په هغې یو بیا کتنه صورت نیسي. نو د دوی هدف همدا ده چې د دوحې له شوو هوکړه لیکونو مواردو او په عمل کې چې څه پیاده شوي له هغې نه دوی آګاهي ترلاسه کړي. هغه هوکړه چې په فبروري میاشت کې د طالبانو او د امریکا ترمنځ وشول، اساسې په نظر د امریکا ملي ګټې په خطر کې اچولي دي او که نه، ځکه چې دا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ یوه لویه تېروتنه سیاسیونو بلله. د امریکا زیاته مبارزه په بهرنۍ کچه هغه د تروریزم د مخنیوي په هکله ده، او د دوحې تړون څلورو عمده برخو ته شامله وه. یو له هغې نه دا وه چې د افغانستان له خاورې به د امریکا او د امریکا د متحدینو په وړاندې هغه اقدامات نه کیږي چې هغه تهدید او خطر واوسي د امریکا او د متحدینو امنیت ته. نو دا ضمانت او میکانیزمونه وجود لري، او میکانیزم او ضمانت په همدې خاطر ترسره شوي تر څو په عملي ډګر کې هغه ژمنې چې دوی درلودلې هغه وښیي، امریکا ته هم وښیي چې موږ د دغې معاهدې په هکله ژمنتیا لرو. او د تضمین او د میکانیزم مسله بایډن ته دا قابل د بررسۍ ده چې باید وڅېړل شي، او له دغو لاسته راوړنو چې څنګه د امریکا امنیت یا د هغې د متحدینو امنیت پرې خوندي کېدای شي باید خبر شي. دویمه دا دي چې د افغانستان له خاورې طالبان چې کومه ګټه اخلي او امریکا ته بیا سرخوږی دویم ځلي جوړوي، او د نورو ډلو سره باید خپلې اړیکې پرې کړي، هیڅ ضمانت په دغه هوکړه کې نه دی اخیستل شوی. ولې دا پروسه د ډونالډ ټرمپ په مشرۍ باندې امریکا مخته وړله؟ ولې په طالبانو باندې دومره قوي باور موجود و؟ د دغه سو عمدو سیاسي توافقونو او هوکړه لیکونو تر شا یوازې د نمایشګاه یا هغلته چې تمثیلونه کې هغه باید په پام کې ونه نیول شي. د تولید سرچینې او منابع جدایي د دغې معاهدې تر شا نورې کړۍ او هیوادونه موجود ول چې هغوی دا تضمین ورکړې ده او شتون لري، او میکانیزم د همدغې د امریکا په وړاندې چې کوم تهدیدات او خطرونه وجود لري د هغې د مخنیوي لپاره دوی دا نمونې او بیلګې وړاندې کوي، او خپل د لاسته راوړنو هغه نتیجه هغه له امریکا سره شریکوي. نو د امریکا توافق په دې برخه کې شوې ده،
تضمینونه هم شته میکانیزمونه هم وجود لري چې څنګه کولای شي دوی د امریکا د امنیت په وړاندې تهدید او خطر رامنځته نکړي نو د هغې لپاره بیا د القاعده او سره د طالبانو پریکون دی او یا هغه سیمې چې په هغې کې طالبان کنټرول لري په دغه برخو کې باید د امریکایي اساکرو ځواکونو په وړاندې هغه برنامې چې تهدید رامنځته کیږي د هغې مخنیوی باید صورت ونیسي او د القاعده او سره د دوی د اړیکو پریکون موضوع ده تاسې وګورئ خپله امریکا ضمانت اخیستل شوی وي د پردې تر شا له طالبانو څخه مثلا پاکستان ضمانت کړی وي او یا هم په سیمه کې نورو هیوادونو ولې به په دې وروستیو کې امریکایي مقاماتو پر طالبانو دا تورونه پورې کړل چې القاعده چې یوه خطرناکه شبکه ده د دغه هیواد دپاره یو ګواښ به ورته متوجه کولی شي ولې ورسره اړیکې بیې پرې نه کړي دغه ضمانت بیې په څه معنا باندې کیدلی شي که تاسې فکر وکړئ د امریکایانو د منافعو او د هغوی د فعالیتونو په وړاندې دلته د هغه د خشونت او تاوتریخوالي کچه ډېره ټیټه شوې او حتی امریکایي اساکر له ژوبلې او وژنې سره نه دي مخامخ شوي دا خپله د دې اثبات ورکوي چې هغه ژمنه چې د تړون له مخې صورت نیولې هغه عملا تطبیقیږي او پلي کیږي او خپله امریکایي چارواکو د لوړې کچې مسؤلینو هغوی دا منلې قناعت یې کړي په طالبانو باندې د دغې معاهدې له امله د امریکا فکر نه کوي چې دا د طالبانو یوه تګلاره ده چې له امریکا سره یې له تړون وروسته غوره کړل او له دې لارې غواړي امریکایان وغولي نا ته ماهیدی مسله واضح ده په ماهیده کې دوه درې نورې مسلې هم وجود لري چې هغه د بهرنۍ ځواکونو د وتلو مسله ده طالبان د دغې ژمنې په مقابل کې د بهرنۍ ځواکونو نشتون د هغې لپاره میکانیزم او ضمانت غوښتې ده وجود لري چې د څوارلسو میاشتو په درشل کې باید نور بهرنۍ ځواکونه غیر ډیپلوماتیک کړی او خلک چې دلته فعالیتونه کوي هغوی دې باید وجود ونه لري او د هغې متحدین دې باید دلته شتون ونه لري او حتی هغه ډیره مهمه مسله چې د طالبانو په معاهده کې وجود لري د دوحې په تړون کې هغه د بهرنیو هیوادونو د امریکا او بالخصوص د هغې د متحدینو سیاسي مداخلې مخنیوی ده چې په راتلونکي کې کله یو نوی سیستم د یو سیاسي نقشې پر اساس باندې رامنځته کیږي په هغې کې باید د امریکا سیاسي لاسوهنې د تهدید او زور او د نورو لارو نه باید په دې برخه کې مداخله ونه لري د افغانستان په داخلي امورو کې نو د دغې معاهدې د الزامیت او مکلفیت په مقابل کې طالبانو له امریکانم زیات ګټې او منافع لاسته راوړي نو دوی مکلف دي د یو څه د لاسته راوړلو لپاره مکلف دي چې عملا خپل ژمنتیا وښیي او دا ثابته شوې ده بلې امریکا ته که طالبانو ضمانت ورکړی وي ولې دا ګونګه پاتې شو په دې باندې څوک پوه نه شو نو تاسې وګورئ دویم درېیمه برخه د ماهیدی هغه د بین الافغاني مذاکراتو شروع او د نړیوالې ټولنې همکاري وه چې د ملل متحد امنیت شورا یو ستر او د باقدرته نهاد دی چې هغه په سیاسي او امنیتي برخو کې په نړیواله کچه تصمیم نیسي هغوی دغه معاهده ومنله دای منلې او خپله د یو نړیوال بین المللي سازمان ضمانت موجودیت او د هیوادونو همکاري چې اکثره هیوادونو هغوی خپله توافق ښودلې ده او دا د دې اثبات کوي د دې د اجرایوي ضمانت په خاطر باندې او همدارنګه د دغې معاهدې د تطبیق په خاطر باندې معلومه ده چې ورته یو ارزښت ورکوي بله طالبان او امریکا کوم هوکړه چې په خپل منځونو کې امضا کړې ده دواړه لوري لامغه ورځې را ورسته آیا ژمن پاتې شوې دي نو د ماهدی موارد ته کوم وګورو چې بین الافغاني مذاکرات باید سمدلاسه یو میاشت وروسته شروع شوه تاسو وګورئ چې بین الافغاني مذاکرات لړۍ سومره وغځېدله باغې کې د بندیانو د خلاصون مسله و چې 15,000 بندیان هغه باید یو سلو شپږ دېرش ورځو په جریان کې باید خوشې شوی مګر ډېره موده یې په بر کې ونیول او یو جنجالي مسله واو راپیدا شو نو د ماهدي هغه جزئي مسایل عمدانه جزئي مسایل هغه د مهالویش مطابق نه دي تطبیق شوي او د ماهدي له مخې باید بین الافغاني مذاکرات وسي یو ښې پایلې او نتیجې ته رسېدلی وی
نو د ماهدی زین مادی هغه دوه مادی دوه موارد برخی چې دوه توافقونو دوه موارد چې هغه د امریکا په مقابل کې د افغانستان د خاورې نه د تهدید مسله او مخنیوي باید وشي او ضمانت او میکانیزم باید وجود ولري او دویم مسله د خارجیانو یا بهرنی ځواکونو د وتلو موضوع وه دا دې پورې تړاو لري نو زما لانده د امریکا د نوي ادارې ارزونه به هم همدایي چې څنګه دوی کولی شي هغه پخواني موارد چې په خپل وخت کې یا نه دي ترسره شوي یا ځینې جزوي تېروتنې صورت نیولي د هغې د جبران او د نوو دوو مواردو د تطبیق لپاره چې افغانستان باید افغانستان مسله او کشاله باید یو مثبتې پایلې او نتیجې ته ورسیږي په دې وخت ورکوي بلې القاعدې سره که طالبانو خپلې اړیکې غوڅې کړې نه وي فکر کوي چې امریکا ته به یو خطر جوړ کړي د افغانستان له خاورې یا که د امریکا نوې اداره بیرته په دغه هوکړه باندې له سره کتنه کوي فکر کوي هغه هیوادونه چې د طالبانو ضمانت یې په دې برخه کې کړی ده تر فشارونو لاندې به راشي نو معلومه ده چې طالبان خو د امریکا له لورې د یو دولت په توګه نه پیژندل کیږي او کله چې سیاسي نقشه په راتلونکي کې چې امریکا هم دا منلې چې راتلونکي اسلامي حکومت نوی جدید چې جوړېږي د هغې سره به ښې اړیکې لري او رغنیزو چارو کې اقتصادي برخو کې به ورسره همکاري لري او یو مثبت اړیکه ورسره غواړي چې مخې ته ویسي نو د طالبانو ژمنه په معاهده کې معلومه ده طالبان مکلف دي چې د افغانستان په داخل کې هغه تروریستي ډلې چې هغه د امریکا امنیت ته ګواښي یا د هغې متحدینو ته ګواښي د هغې د مخنیوي لپاره باید کار وکړي لکه دا موزش برخه ده یا د ساکرو جذبول دي یا نور مالي مرستې دي تمویلول دي له دې نه باید لاس واخلي او په نړیواله کچه هغه ډلې چې هغوی د امریکا د ملي امنیت په وړاندې خطرونه ایجادوي او ځینې تعاملات اجرا کوي د هغې سره باید اړیکې نور ونه لري دا مسله واضح ده طالبانو منلې که دا نوی منل شوی او تېروتنې وجود درلودلی نو تر دې مرحلې پورې به د امریکا او د دوهې د طالبانو تر منځ هغه ژمنتیا او ښې اړیکې نوی غځېدلی بلې ځینو مادونه ویل کېږي چې طالبانو سرغړونه کړې ده که څه هم طالبان په خپله باندې دا دعوه وکړي چې موږ د هوکړې ټولو مادو ته ژمن پاتې شوي وو او هېڅ تېروتنه هم په دې برخه کې نه ده کړې او له امریکا هم همدا غوښتي دي د پاکستان په ګډون باندې چې دوی هم باید هوکړې ته ژمن پاتې شي یو د تاوتریخوالي مسله وه چې په افغانستان کې به تاوتریخوالی راکمېږي ولې د بین الافغاني مذاکراتو له پیل سره سم په افغانستان کې جګړه ورځ تر بلې ډېرېدو پر لور باندې روانه ده دا یوه سرغړونه د طالبانو کېدلی شي او که دا کار د طالبانو نه دی دا د معاهدې اخرنۍ برخه ده چې په دوهې تړون کې شوې په هغې کې د افغانستان د بین الافغاني مذاکراتو په درشل کې د اوربند او د تاوتریخوالي د کمولو مسله مطرح شوې ده چې هغه ویل شوي چې په بین الافغاني مذاکراتو کې به بیا په دې باندې دوی بحث کوي یو میکانیزم به ورته ایجادوي چې څنګه کولی شي په ټاکلې نیټه کې په ټاکلې تاریخ کې د تاوتریخوالي کچه راټیټه شي خو بین الافغاني مذاکراتو سرنوشت او وضعیت هم تاسې ګورئ په دې کې هغه خلک چې د ولس استازیتوب وکړي او په دې کې هغه مشارکت چې لازم و نه ده شوي چې دوی د ټول هیواد په سطحه له ځان سره لارښوونې رهنمودونه ولري او د هغې له مخې دې مخې ته لاړ شي ستونزې موجودې ولې د طالبانو له خوا نیوکه ونه شوه تر څو د افغانستان حکومت ته یې دا واضح کړی وي چې یو بل ټیم باندې د افغانستان دولت غور کړی وي د افغانستان اوسني کوم مرک چې پلاوي چې دي تاسې ګورئ دا د ټول افغانستان د خلکو استازیتوب د دولت په کچه استازیتوب نشي کولی دا اکثره هغه د ټیکټونو خلک دي یا د احزابو معرفي شوي استازي دي چې په لومړي قدم کې د افغانستان د منافعو په نسبت خپل منافعو مفاداتو ته ترجیح ورکوي نو یا ولت دا کېدای شي چې دا موده ډېره وغځېدله په دغې موده کې چې تقریبا کال پوره کېږي دوی کولی شو چې یو مثبتې نتیجې ته او د افغانستان د راتلونکي نقشې هغه لیکل دوی باید په میز کې ایښی وی خو ونه شو نو د تاوتریخوالي په تړاو که موږ او تاسې وګورو دا اوس ثابته شوې نه ده که چېرته کوم
تروریستی عمل یا ځینی جنایتی جرایم او اقدامات ترسره کیږي، نو د دې پړاو مسؤلیت څوک په خپل غاړه نه اخلي. او د تاوتریخوالي په هکله هغه معاهده چې امریکایانو له طالبانو سره کړې وه، هغه موضوع واضح ده چې تاوتریخوالی د دواړو طرفینو تر منځه نشته دی. د افغانستان راتلونکي سیاسي نقشه چې کله وکښل شي او توافق وشي، بیا د اوربند مسله او د دغې تاوتریخوالي موضوع سره راټولیږي. د بین الافغاني مذاکراتو له پیل څخه مخکې هم عام نظرونه دا وو چې کله یوه حمله کیږي ملکی خلک پکې قرباني ورکوي، طالبان مسؤلیت پر غاړه باندې نه اخلي، په دې خاطر باندې چې د طالبانو سره د خلکو هغه واټن چې دغه نور هم زیاتیږي. فکر نه کوي چې دا کار د طالبانو د ملکی افغانان وژني خو مسؤلیت نه اخلي او ځان نه بدنامي په دغه لوبه کې؟ په دې جنگ کې خو مګر تاسو ګورو چې ډیر ضرر ولس ګوري، خلک عادي خلک ګوري، او هغه خلک چې په سیاسي قدرت کې د واک څخه ګټه اخلي، د ځان په نفع او آرامه ژوند لري، هغوی په څلورو دیوالونو کې آرام خپل ژوند ته ادامه ورکوي، نو ضرر یې ولس ته رسیږي. معلومه ده خو په معاهده کې هغه میکانیزم او طرز العمل چې دا په ډاګه کې چې څنګه دوی کولی شي د تاوتریخوالي ګراف راټیټ کړي واضح نه ده. د لوی ښارونو مسله مطرح وه او په لوی ښارونو کې رښتیا هم مونږ او تاسو اوس ګورو چې هغه د تاوتریخوالي شدت ډیره کمه شوې ده، یوازې د هدفي وژنو او زنځیریز تر اعمالو. مخکې په پلازمینه کابل کې د ماین چاودنې ډېرې کمې وې، ولې اوس چې ګورو هر سهار هره اونۍ یوه چاودنه رامنځته کېږي او په دغه چاودنو کې عام افغانان وژل کېږي؟ له بین الافغاني مذاکراتو مخکې د کابل وضعیت ډیر ښه، ولې د سیو لوی بدلون کوي؟ دا د معنا نه ورکوي چې د لوی ښارونو امنیتي او زړیره ګډه وډه شوې ده. د هلمند ولایت وضعیت کاغه سیو ګوري، د ننګرهار وضعیت کته سی دغه سیو ګوري، د کندوز ګوري، د وروزګان ځینې ولسوالۍ ته سیو ګوري. درسته ده چې دا د تاوتریخوالي کچه لوړه شوې ده، خو دا مسؤلیت څوک نه اخلي. او په افغانستان کې څنګه چې تاسو د جګړې په برخه کې د بهرنیو هیوادونو لاسونه ګورئ، د استخباراتو لوی لاسونه دلته وجود لري، په همدې شکل د سولې د پروسې د ننګونې په خاطر باندې هم ځینې کړۍ خپل ګټې لټوي او له دغې فرصت نه کار اخلي. ځینې هیوادونه مثلا دا کوي، په طالبانو باندې همدا تورونه دي چې د پاکستان سره اړیکې لري او د افغانستان جګړه پاکستان سپورټ کوي، دلته طالبانو ته امکانات برابروي. دا په غیر مستقیم ډول باندې بیا د طالبانو لاسوهنین دي چې د پاکستان په واسطه باندې کوي، او اصلي مسؤلیت یې د همدې خلکو په غاړه د ډلې. نو د افغانستان قضیه کې مختلف ډلې دي، مختلف هیوادونه خپل مفادات دلته لټوي. د افغانستان موضوع او کشاله د نور هیوادونو د بهرنیو پالیسیو د تطبیق مرجع ده، او د هغوی د اهدافو د لاسته راوړلو لپاره ده یو ښه ځای دی چې دوی باید خپل اهداف لاسته راوړي. یعنی مستقیمه جګړه د برو قدرتو هیوادونو، د منطقې د هیوادونو چې هغوی یو له بل سره سیالي لري نشته. افغانستان یو له هغه سیمو څخه دی چې دوی کولی شي خپل اهداف په دې سیمو په دې فعالیتونو او په دې پالیسیو او سیاستونو لاسته راوړي. استخباراتي کړۍ په وروستۍ نامنې کې لاس لري، چا ورته زمينه سازي کړې ده؟ طالبان ورته کړې ده؟ نو دلته د افغان حکومت استازیتوب باید د خلکو د ارادې پر اساس شوی وي، او یو جامع تګلاره چې هغه د خلکو لومړیتوب دی، سوله د هغې لپاره باید کار شوی وي، او دا عملاً له خلکو سره شریک شي. او که دوی د ښه حکومتدارۍ ادا کوي، نو په ښه حکومتدارۍ کې یو له اصلونه دا ده چې باید حساب ورکونه وجود ولري، او په فعالیتونو کې شفافیت، معلومات، اطلاعات له خلکو سره پټ پاتې کیږي. هغه څه چې چارواکي د حکومت مسؤلین ترې ویره او ډار لري، هغه دې له ولسونو سره شریک کړي چې وضعیت په دغه قسم قرار لري، تر څو ولس د خپلو ملي اړیکو قوتونو پر اساس باندې هغه ډلې چې هغوی د ملي مفاداتو خلاف اقدام کوي دوی میسته راکش کړي او
د فشار لاره دوی سید د جګړې میدان ته پراته کې د زینو استخباراتي کړي او مثلا مخکې تاسو یادونه وکړه چې په ورسته نام نه کې د یو شمېر هیوادونو استخباراتي کړي ممکن لا سولري د همدغه استخباراتي کړي د جګړې میدان ته طالبانو راوستو کرانه وسې ځکه چې د افغانستان ډېر برخه باندې وسلوال طالبان حاکمیت لري د نورو ډلو په نسبت باندې نو جګړه خو رښتیا هم د بدبختۍ لامل کېدی شي او دغه کشاله او بحران چې نه ختمیږي علت یې هم همدا ده که چېرته موږ افغانان سره لاسونه ورکړو او د وحدت پر اساس باندې یوه نقشه د سولې وروسته د ټولو افغانانو لپاره وکښو چې ټول خلک پکې خپل ځانونه وګوري او د ټولو د منلو وړ واوسي نه دا چې هغه جمهوریت او دیموکراسي چې په خلکو تپل شوي منل شوي په زوره او دغه د نولس کاله تیریږي هغه لاسته راوړنې چې دوی وایي چې د نولس کلن جمهوریت لاسته راوړنه ده په عملي ډګر کې دوی نه لري خو یوازې څه نسبي اصلاحات او سختارونه شته دی نو په همدې اساس جګړه د جګړې د ودرولو لپاره یوازنۍ لاره د سولې توافق دی هغه څه چې د افغانستان د حکومت د دولت او د طالبانو ترمنځ پیل شوي بین الافغاني مذاکرات یادو او د سولې د غروان بهیر یادو لکه چې د امریکا سره پیل شوي د پاکستان حکومت ترې خوښ دی نو د سولې راتک ټول هیوادونو ته ګاونډۍ هیوادونو ته د سیمې هیوادونو ته او نړۍ ته د ګټه لري او اهمیت لري ځکه په افغانستان کې ثبات په لومړي قدم کې د ګاونډۍ هیوادونو بیا د سیمې د هیوادونو بیا په نړیواله کچه د تروریزم هغه تشویش نړیوال لري د هغې د مخنیوي لپاره دا یو تګلاره کیدای شي نو په بین الافغاني مذاکراتو اقدام بیړه او د بیړې سرعت تر څنګه دقت دا ډیر مهم ده او افغان دولت یا په بل طرف کې د طالبانو مرکشي پلاوي دوی باید د بهرنیو هیوادونو دروازو ته په تمه پاتې نه شي هغه ارزونه چې د امریکا نوې اداره یې ترسره کوي مثلا په پاکستان کې د افغانستان د اوسنی ناقراره او ترنګلی وضعیت کومې ستونزې رامنځته کړې تاسو ویل چې د پاکستان ګټه د افغانستان په امنیت کې ده نو د پاکستان یوازنی ستر تشویش چې هغه د خپل سیال هیواد سره چې رقابت لري په سیمه کې د هغې نفوذ دی د هغې د نفوذ او د مداخلې د مخنیوي اطمینان که چېرته دغسې ګاونډۍ هیوادونو ته ورکړی شي زه مطمئن یم چې کولی شي د افغانستان سره د یو ښه همسایه په توګه اړیکو ته دوام ورکړي نو دا تشویش له هغوی سره شته دی او هغوی د دغسو هیوادونو د پرمختګ او د هغوی د ځواکمنتیا مخنیوی په سیمه کې کوي د امریکا د نوي ادارې د کار لپایل سره سم او همداراز هغه هوکړه چې دغه اداره ورباندې ور بیا له سره کتنه کوي له دې وروسته به په افغانستان کې تاوتریخوالی راکم شي او طالبان به په دویم پړاو مذاکراتو کې وربند ته غاړه کیږي که توافقنامې ضربیني لیدنه د نوې ادارې لور صورت ونیسي او جزوي مسایل چې هغه د نیټې پر اساس یا د ځینو فعالیتونو پر اساس یا د ځینو راپورونو پر اساس باندې وجود ولري او اصلاحات پکې راوستل شي خو خبره ده خو که چېرته د امریکا نوې اداره په دې باندې غور کوي چې دا قابل د منلو هم نه ده او فطرتاً د امریکا اداره هم نور نه غواړي چې خپل وخت په دې ځای کې هغوی غواړي چې د امریکا دغه اوږدمهاله جګړه پای ته ورسوي نو د خپل منافعو په خاطر باندې یو څه کرخې به لیکي یو څه به مني او یو څه تغییر به راولي خو دا منافع او مفادات به د افغانستان د ګټو په خاطر امریکا به د افغانستان لپاره له طالبانو څخه تازه اوربند غواړي د اوربند جامع اوربند مسله هغه لیکل شوې چې د توافقنامې سره سم راتلی شي او د تاوتریخوالي د کمولو لپاره به دا هڅه کیږي تر څو د تاوتریخوالي کچه د یو معلوم تعریف له مخې چې هغه په عمل کې وښودل شي او دغه تشویشونه چې اوس شته دی او د فعالیتونو د ناوړه کړنو مسؤلیت څوک نه اخلي دا به تعریف شي او معلوم شي تر څو مخې ونیول شي په افغانستان کې تاوتریخوالی راکم نه شي او طالبان د دویم پړاو په مذاکراتو کې اوربند اعلان نه کړي
د امریکا نوی اداره به له دغه ډلو سره شوي تړون ته ژمن پاتې شي او که لغوه به یې کړي. نو د اوربند او د جامع اوربند مسله او د تاوتریخوالي د کمولو موضوع د دوحې د تړون یو ماده ده چې تړل شوې هم ده او د هغې پورې مربوطېږي. نو د دوحې تړون هغه وخت په ټوله معنا قابل د تطبیق او د منلو ده او امریکا او مقابل جانب طالبانو ته به د منلو وړي چې د تاوتریخوالي مسله هم په بر کې ونیسي او د امریکایانو د نه حضور مسله د هغوی نشتون د طالبانو لپاره یو مهمه موضوع ده چې باید د تقسیم اوقات مهالویش مطابق دوی له افغانستان نه خپل کړي بار کې او د طالبانو ژمنتیا ده په دې برخه کې چې تاوتریخوالی او د اړیکو پرېکون دی له تروریستي ډلو سره. د پوهنتون استاز او د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی حضرت جعفر عرب صاحب ډېره مننه چې رالی پروګرام مننه له همدې سره مو دا خبري پروګرام هم پوره شو.